السلام عليكم، متصل وسنگ يا خي جي زمون يو سوال لي چه مصنوعي غا خو سرا دس کیږي او کنه دې له غزا خط وکړي چې کوم مصنوعي غا خو نه دې سرا او دس کیږي او کنه کیږي دې غزا خط وکړي مننه شکریا والسلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملگری سوال کرے دے چے دا مصنوعی غاخونو سا حکم دے ساچے چاچے مصنوعی یعنی بازاری غاخون لگولی وی آیا دے سرا اودس کی گی کنا دا با اوباسلی شی. آپ کے مسائل ان کا حل جلد 243 کی یوسف لدھیانوی شہید رحمہ اللہ علیہ لکلی دی چے دا مصنوعی غاخونو دا استلو ضرورت نشتا دے سرا اودس کی گی دا اودس دا صحیح کے دو نہ مانے ان دی لہٰذا دا اباسل ضرورت نشتا اودس ورسر کی گی.